تم که په ملکان کې پروګرامي که په بونیر کې پروګرامي که په تن په پېښور کې پروګرامي دوه میاشتې بعد دی ته راشي ورته وایي نورالامین صاحب مونږ په پلانکي تاریخ باندې د یو پروګرام تابعیا کوو تاسو بوزګار یې نو دی خپل شیډول وګوري ورته وایي چې زه خو دغه میاشتې نه یم وزګار نو ورپسې بله میاشت یو میاشتې تا ته انتظار وکړو نو بیا به تاسو وزګار یې خو دا زمونږ ستاسو خوشقسمتي ده او دا د دې شهیدانو برکت دی چې پرون دی ته ما ټلیفون کړی دی او پرون دی د پېښور نه راغلی دی او ما ورته ویل چې سبا کښې ماښام زمونږ په کلي کښې پروګرام دی د زلمي سټوډیو ملګرو را جوړ کړی دی تاسو به راځئ نو زما نه دا تپوس کړی دی چې دا یې پروګرام کله جوړ کړی دی ما ته یې تاریخ پورې نه دی ویلی ځکه چې پښتو سره مینه ده د پښتو شهزلمو سره مینه ده د پښتنو د خاورې سره مینه ده نو ډېر زیات تاڼې ورته وګوئ او د هغې نه مخکې ډېره زیاته مننه کوم د دې زلمي سټوډیو د ملګرو د حمزه اکبر روشن خان ملنګ جان سیف الله خان عجز ایاز محمد حسن عامر شاه ابرار الله فضل محمد او په تېره تېره د رضوان الله لالا ډېره زیاته مننه کوم چې نیچر ته شعر ویلی دی او نیچر ته شعر ته ناست دی خو د دې زلمو د مینې ورله دومره خونه مې کړې دی چې وایي په هره میاشت کښې پروګرام کوي نو زه به درته تابعدار یم خواست کوم نورالامین صاحب ته چې را شي او د خپلو زرینو خیالاتو اظهار په تفصیل سره وکړي تاڼې ورته وګوئ ټول دوه شخصیت دی ټول دوه شخصیت دی یو شهزادګۍ وه او هغه ډېره زیاته ښایسته وه نو هغې دا شرط کېښوده چې څوک په ما مین وي او څوک غواړي چې زه دې د هغه شم نو هغه به ما له د دنیا د ټول نه قیمتي ملغلره راوړي نو وایي چې د هغه زمانې څومره شهزادګان وو په چار چاپېره په وطنونو کې نو شهزادګانو به قیمتي نه قیمتي لالونه راړل او شهزادګۍ به وي چې نه دا نه دی او چې کوم شهزاده به د هغې د خوښې لال را نړو نو هغه ته به دا هم ویلی شي چې د تا نه به سر وهلی شي وایي چې په دې کښې ډېر زیات وخت تېر شو خو شهزادګۍ وي چې داسې لال لا یو ځل مې نه دی را وړی چې زه په هغې مطمئنه شم داسې ملغلر یې لا نه دی را وړی یو ساده باد هلک وو هغه ووته د خپل کور نه او هغه چې کله لاړلو ګرځېدو نو په یو وطن باندې یو غاصب او یو ظالم حمله کړې وه او هغه په هغه پوله باندې د وطن ننګیالي د دغه غاصب سره جنګېدل د وطن غازیان او د وطن مجاهدین نو وایي چې دغه وخت کې یو شهزلمی زخمی شو او چې کله دا شهزلمی زخمی شو نو د ده د وجود نه د وینې یو قطره راتله او دغه سړي ورته د شیشې یو ګیلاس یا لوښی ونیسه او هغه د وینې هغه کتره یې پکې ده را بند کړه او راغی او هغې شهزادګۍ ته یې په تخت باندې کېښوده هغې ورته ویي چې دا تا څه را وړي دي نو ورته یې ویي چې دا هغه د وینې کتره ده چې د وطن په ننګ باندې د شهیدونکي د وطن په ننګ باندې د ځان او د خپل سر قربانوونکي او شهزلمي د وجود نه د وینې کتره راڅڅېده نو دا ما را وړې ده او زما په خیال دا د دنیا د ټول نه قیمتي ملغلره ده شهزادګۍ هغه ملغلره را واغېسته خپل وجود سره یې جوخته کړه او هغه ځوان ته یې وویل چې یقینا چې همدا ملغلره ما یادوله چې دا د دنیا د ټول نه قیمتي ملغلره ده کومه چې د وطن په ننګ باندې کومه وینه توی شي کوم څاڅکې د وینې توی شي نو دا شهزلمي چې نن مونږ شاته د کومو ځوانانو تصویرونه دي دا د دې وطن او د قام ډېر ننګیالي دي ډېر نران خلک دی او زه دا خبره هم لږ واضح کوم زمونږ تاریخ په یو داسې برید باندې ودرولی یو چې مونږ اکثر د تشکیق ښکار یو او تشکیق دا وي چې مونږ وایو چې کوم سړی شهید شو او کوم سړی زخمي شو دا فیصله کول لږ ګران شوي دي او خصوصا